دویم عمل چې هغه د آیت کې حکم دی هغه دی واقاموا الصلاة، منځ قایموي. یو منځ کول دي، یو د منځ قایمول دي. قرآن کې حکم هغه د منځ د قایمولو دی. اقیموا الصلاة، اقاموا الصلاة، یقیمون الصلاة. دا الفاظ دي، د اقامت الفاظ دي. او د منځ اقامت هغه دا دی چې دا د پورا فرایضو آدابو مستحباتو ټولو سره ادا کړي، دې ته اقامت الصلاة وایي. دا تکبیر اولا او جماعت سره ادا کړي، د دې د رکوع او د سجدې پوره خیال وساتي، دې ته د منځ اقامت وایي. او د منځ اقامت ته دی چې په خپل هم د دې پابند جوړ شي او خپل اولاد هغه هم د منځ پابند جوړ کړي، دې ته اقامت الصلاة وایي. او د منځ چې کوم نظام دی، د منځ چې کوم قانون دی، نو هغه دا دی چې د ملک بادشاه هغه به په خپله هم د منځ پابندي او نور خلق عوام چې دي هغوی به هم د منځ پابند جوړوي، دې ته اقامت الصلاة وایي. ځکه اسلام موږ او تاسو له یو قانون را کړی، یو نظام دی، کې د زکات نظام دی، کې د منځ نظام دی. نو الله د منځ د قایمولو حکم کړی، صرف د منځ د ادا کولو نه،